Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum my dear students. Nan mazmum bal topic inshallah cellular respiration of protein and fats. مونږ په تیر لیکچر کې دا خبره کړل چې کم ګوره دا یاد ساتئ مونږ له د جسم کې انرژي مونږ له درې شیونه راکوي هغه کې یو دی کاربوهایډریټ او بل دی فیټ او بل دی پروټین ٹھیک ده دا درې شیونه مونږ له انرژي راکوي په دې کې نمبر 1 چې ستاسو کاربوهایډریټ نو دا دواړه به انرژي نه راکوي فیټ او پروټین به انرژي نه راکوي چې کله ستاسو کاربوهایډریټ په جسم کې ختم شو بیا ورپسې نمبر یې د فیټ بیا به د فیټ انرژي درکړي د دې فیټ ریسپایریشن یا د میټابولیزم کې چې بیا کیټابولیزم به څنګه کېږي که بیا ستاسو فیټ ختم شو نو بیا به پروټین به درکړي مطلب د پروټین به بیا کیټابولیزم څنګه کېږي چې موږ له انرژي راکړي نو په دغې به زموږ خبرې چې دا پروټین او دا فیټ دا به څنګه ماتېږي چې دې نه موږ له ATP جوړ شي او هغه ATP نه بیا موږ له د ضرورت مطابق انرژي راوځي زموږ سیلز کې به مختلف کارونه کېږي نو ګورئ مونږ تقریبا شپږ قسمه خوراک خورو څومره چې موږ خورو په خوراک کې هغه دغه شپږو شیونه دي کاربوهایډریټ فیټ پروټین د انرژي والا کسان دي نه علاوه ویټامینز پروټین دا ویټامینز منرالز او فایبرز او واټر وغیره دا وجه نو په دې وو کې دا درې شیونه موږ انرژي راکوي په دې کې اولنی نمبر د کاربوهایډریټ کې بل څه موږ انرژي نه راکوي که کاربوهایډریټ ختم بیا فیټ راکوي که فیټ ختم بیا پروټین راکوي نو دې کاربوهایډریټ چې کوم میټابولیزم دی هغه موږ کړی دی چې هغه موږ څنګه مال چې ATP یعنې څنګه راکوي خبره وشوه ده اوس په موږ له فیټ او د پروټین په باره کې خبره کوو نو دې کې اوله دی پروټین ته وګورئ میټابولیزم پروټین به اوس څنګه ماتېږي موږ له به څنګه انرژي راکوي نو تاسو ته پته ده پروټین چې کومه دی دا جوړ دی د امینو اسید نه لکه دا یو امینو اسید دی دا بل امینو اسید او دا بل داسې ډېر شه امینو اسید راجمع شوي دي یو غټ پروټین موږ له جوړوي نو د یو امینو اسید او د بل امینو اسید په منځ کې دا کمپاوند دی دس از کالډ پیپټایډ بانډ دې ته موږ پیپټایډ بانډ وایو نو ګورئ دا اوس امینو اسید دی نو د امینو اسید ما دا سټرکچر وکړلی بل امینو اسید دا دی نو بل امینو اسید سټرکچر دا دی نو تاسو ته پته ده په یو امینو اسید کې زموږ څه صحیح هغه تاسو ته پته ده په یو امینو اسید کې یو کاربني سنټر کې چې کوم کاربني ده یو پکې آر ګروپ آر ګروپ هم تاسو پیژنئ یو اوس امینو ګروپ او یو اوس کاربوکسایل ګروپ یو پکې هایدروجن دا زموږ څه شو د امینو اسید سټرکچر دغه شو یو امینو اسید او دا بل امینو اسید شو په دې کې کاربن آر ګروپ H یو هایدروجن کاربوکسایل ګروپ او یو امینو ګروپ نو کله چې اوس یو امینو اسید د بل امینو اسید سره ملګري موږ چې کوم بانډ جوړیږي نو دا بانډ وسوک جوړي نو په هغه کې به د یو امینو اسید قرباني به ورکړي کاربوکسایل ګروپ دا امینو اسید نمبر 1 او دا امینو اسید نمبر 2 دی نو په دې امینو اسید به څو قرباني ورکړي هغه امینو ګروپ ورکړي نو د یو کاربوکسایل ګروپ او د بل امینو ګروپ په ملاو شي او پیپټایډ بانډ به جوړ شي نو دلته کې دا الریډي ما کولا پام کې لیکلي دي نو د دې هایدروجن د دې کاربوکسایل ګروپ OH په د دې امینو ګروپ د H سره ملاو شي او دا به جوړ شي اوبه چې دا اوبه جوړ شي مطلب دې نه واټر ووت که نه چې دې نه واټر ووت نو دا اوس بانډ جوړ شو زه تاسو ته اوله بانډ جوړم بیا به بانډ ماتون هله به دا انرژي په تېره وباسو دا یو بانډ دی نایټروجن د کاربن کې دا یو پروټین جوړ شو داسې بیا بل جوړېږي دا خو چې موږ اوبه ویستي نو بانډ جوړ شو اوس په موږ د دې کیټابولیزم کوو دا ماتو د پروټین چې په دې کې کومه سټور انرژي ده چې هغه انرژي موږ ته راوځي نو دې لپاره به اوس موږ څه وکړو د دې څه کوو اوبه ایډ د ده به هایډرولیزس کوو دا اوبه به داسې میلاو کړو نو دا اوبه به راشي اوبه به اول شي دا ماتې نو اوبه به وړي H پلس ته او OH ماینس دې ته به وړي چې دې ته واوښتي نو دا به راشي دا بانډ به مات کړي چې دا بانډ یې مات کړو نو ستاسو دا OH په راشي دلته به واپس میلاو شي او دا H په راشي نه دې نایټروجن سره ملاو شي لکه دا امینو اسید جدا شو چې امینو اسید جدا شو نو اوس په دلته کې موږ یو امینو اسید ځان پرېږدو د پوهې لپاره دا امینو اسید زموږ سره ټیک ده امینو اسید غټ پروټین مات شو امینو اسید نو یو امینو اسید کې به څه چل کېږي د دې نه به دا امونیا دا امونیم ګروپ وځي دا به تې وځي NH3 به تې وځي NH3 ستاسو دلته څه پاتې کېږي دلته کې کاربن پاتې شو او آر ګروپ او پلس COOH دا زه واپس لیکلی شم نو دا زموږ سره 2 کاربن والا سیز پاتې تاسو جوړ شو C 2 کاربن والا سیز پاتې شو نو دا 2 کاربن والا سیز به اوس وړي کریب سایکل ته څه شي ته کریب سایکل ته کریب سایکل کې داسې چې څه قصه کې د آب وشي ATP یعنې NADH په جوړ شي او د کریب سایکل نه به بیا جوړ شي
واوړي دغه ته الکترون ترانسپورټ چین ته او بس ځای په ځای به د NADH2 په کریب سایکل کې څه جوړ شي او دغه NADH دا چې کوم جوړیږي NADH2 دا بیا واوړي الکترون ترانسپورټ چین ته او په الکترون ترانسپورټ چین کې به د ټوټل ATP اندازه راوځي. دا خو زموږ سره د پروټین په باره کې خبره ګوره پروټین نه پروټین دا اوږد پروټین نه دا د امینو اسید نو دا باونډري مادول غواړي یو امینو اسید به ځان کول غواړي بیا د دې امینو اسید نه امونیو وته NH3 وته او پاتې ستاسو شو 2 کاربن والا سیس با کریب سایکل ګول اغسته شي نو دلته کې بیا کریب سایکل NADH جوړ شو دا NADH بلش الکترون ترانسپورټ چین ته الته کې به ټوټل انرژي یعنی راوځي. ها دا خو د پروټین خبر شو پروټین په دې طریقه باندې دی به هایدرولایسیس کیږي. اوس په موږ خبره کوو پیټس چې پیټس څنګه باندې لکه پرس کې د موږ سره لیپټ دا لیپټ یا پیټس نو پرس کې لیپټ چې توس ماته ته په مدد سره دا بوډي ګلیسرول ته ګلیسرول او بل بس ته وړي پېټي اسید ته وړي ګوري چې یو لیپټ ته جوړې نه ګلیسرول او پېټي اسید به راجم شي طالب لیپټ جوړګني یو ګلیسرول 3 پېټي اسید سره راجم شي دا زموږ د فارمولا نه د ګلیسرول فارمولا 3 کاربونیک 1 2 3 دتم OH ته دتم OH ته بیا باقي ویلنس شیل پوره کول لپاره د ټولو سره هایدروجن دی دا یو ګلیسرول دی د دې هر یو ګلیسرول سره اوس مونږه پېټي اسید ملاو لکه د یو ګلیسرول سره 3 پېټي اسید ملاو نو موږ سره جوړ شي لیپټ به جوړ شي نو دې جوړښت وګورئ دا ول جوړیږي څنګه ها دا RH دا ROH نادر کې د سی موږ ولیکو لکه دا R شو دا C ډبل بانډ او دا OH دا ٹھیک ده د دې سره دا ملاوي شي کاربن ډبل بانډ او R ډیر شه کاربن ګروپ او دلته کې OH د سې پر دې سره ملاوي شي کاربن ډبل بانډ R ګروپ او دا OH دلته کې به اوس چلو شي دلته بداو شي چې دا هایدروجن او دا OH ملاو شي دا د سیدای دی جوړ کړی وو دین او بووتی نو چې دین او بووتی نو دا باند جوړ شو او تاسو یو لیپټ در تیاری ستایری کې لیپټ دا به تاسو مورنګ او دا باند به جوړ کوم د اکسیجن او کاربن منځ کې باند جوړ دا څه لیپټ جوړ شو نو اوس د دې تک کې کیټابولیزم د ماته چې د انرژي راوځي نو د واپس په ملاو کا H2 سے ملاو کا H2 H+ او OH ماینس ته واوخته چې دا واوخته نو دلته کې دا باند بوس مات شي نو دلته کې براشي دا هایدروجن براشي دا او دلته کې براشي OH خپل ځای ده دلته کې بوس H راشي دا او دلته کې براشي OH هغه زړه قصه ده H او OH دا خبرې اصل کې موږ په بایولوژیکل مالیکول کې کړې دي نو دا تاسو یو ګلیسرول سو کاربن دی کې 1 2 3 ګلیسرول دلته سره واخلئ ګورو ته شاباش ګلیسرول په ګلیسرول کې دي 3 کاربن والا مالیکول دی د دې 3 کاربن مالیکول والا اوس په وشي ګلایکولایسس سبو شي ګلایکولایسس به وشي ګلایکولایسس کې به دا بدل شي دا 3 کاربن والا کمپاوند ګلیسرول پایوریټ ته بدل شي پایوریټ سبب یاد دلته کې یو د دې نو اوس یو کاربن ډای اکساید وځي د پایوریټ نه سبته وځي CO2 نو 2 کاربن والا سیس پاتې شو او 2 کاربن سیس اول ته ملاوي شي کو انزایم A نو کو انزایم A چې د 2 کاربن والا سیس ملاوي شو څه شي جوړ شو ایسیټایل کو انزایم جوړ شو کنه ایسیټایل کو انزایم A او ایسیټایل کو انزایم تاسو ته شي کریب سایکل ته او کریب سایکل کې بیا NADH2 دا به جوړیږي او FADH2 دا به جوړیږي دا دوه به وړي الکترون ट्रांसपोर्ट चेन ته وړي الته کې به د انرژي راوځي باقي اوس پېټي اسید پاتې لري پېټي اسید تاسو پته را آر مطلب کاربن لانګ چین ډېر شي کاربن دی بګي نو د کې به د دې پېټي اسید په موس کې ګلایکولایسس به وشي مات بشي او ګلایکولایسس په مطلب د پېټي اسید نو څه جوړ شي فایوریټ به جوړ شي فایوریټ او پایوریټ چې شو نو پایوریټ یو CO2 به تیوزي چې CO2 تیو نو دلته کې دا 2 کاربن والا شی جوړ شو
چې 2 کاربن والا سی سره جوړ شو نو د سره میلاو شي د 2 کاربن والا سی سره میلاو شي کو انزایم ا او چې کو انزایم سره میلاو شي 2 کاربن والا سی سره نو تاسو جوړ شو اسیټایل کو انزایم ا جوړ شو او اسیټایل کو انزایم اوس بیا ترکیدې شي د مایټوکانډریا میټرکس ته کریب سایکلز لپاره او کریب سایکل کې چې کوم تاسو NADH2 او FADH2 جوړ شو دا به بیا لاړ شي الکترون ترانسپورټ چین ته او الکترون ترانسپورټ چین کې به د ټوټل ATP اني راوځي نو دا شوې د ATP د پروتین او د پیټ کیټابولیزم د دې ماتې ده چې مولتي څه جوړ شي د دې نه انرژي راوځي نو دا آسان خبره زه امید کوم چې تاسو په دې پوه شئ ان شاء الله بیا ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ